در میان باشندگان عراق پلان شده است. ژیلا نوری، تلویزیون آشنای صدای آمریکا، واشنگتن. د سولې نوې طرحه او اندیښنې محب د موقت سولې پر ځای دایمي اوربند او ثبات مهم ګڼي، خو عبدالله سپارښتنه کوي چې د سولې له نوې طرحې د ویرې نه وي. بلنکن ولسمشر غنی ته لیک استوله ده. د سنارایا او د بایدن سیاسي بریا. امریکایي سناتورانو د ولسمشر بایدن د اقتصادي مرستو بودیجې ته مثبت رایه ورکړه. بایدن د دیموکراتو سناتورانو ملاتړ ستایله، خو جمهوریت غوښتونکي ناراضي دي. او له افغانستان څخه بهر د لاسي صنایعو وده. مهاجر میرمنې په پاکستان کې د لاسي صنایعو د ودې لپاره لاس په کار شوي دي. له دوی سره یوه نامتو ډیزاینر مرسته کوي. دا او ډېر نور له موږ سره تعقیب کړئ. السلام علیکم، شما مو بخیر. زه احمد شکیب دوستیم. پرې خبرونه کې د افغانستان په شمول د سیمې او نړۍ په اړه ګڼ خبرونه شته. لمړی ولسمشر غنی ته د امریکا د بهرنیو چارو د وزیر د لیک په اړه یو مهم مطلب لرو. د افغانستان د ملي امنیت شورا سلاکار حمدالله محب د سولې نوې طرحه د امریکا د حکومت نه بولي او وایي چې دا د سولې بهیر د چټکولو لپاره وړاندیزونه دي. د ملي روغې جوړې د شورا مشر عبدالله وایي چې له نوې طرحې دې باید ویره ونه شي. له بلې خوا د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلنکن د افغانستان ولسمشر ته یو مفصل لیک استوله ده. په دې اړه نور جزئیات له خپل همکار رحیم ګل څاروان اخلم چې همدا اوس له کابل نه پر سکایپ پروګرام سره ملګری شوی ده. څاروان صاحب، جوړ تازه د بلنکن د لیک جزئیات څه دي او افغان چارواکو یې په اړه څه غبرګون ښودلی ده؟ مننه دو صاحب، تاسو او درنو لیدونکو ته سلامونه. ارګ غبرګون ښودلی دی، ویلي دي چې د امریکا د بهرنیو چارو د وزیر دغه لیک ولسمشر غنی ته رسیدلی او دوی دا تایید کړی دی. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انټونی بلنکن ولسمشر غنی ته په لیګلی لیک کې ویلي دي چې د سولې بهیر باید چټک شي او ټولې خواوې د خپلې ژمنې عملي کړي. د ملګرو ملتونو نه به وغواړي تر څو د روسیې، چین، پاکستان، ایران، هند او د امریکا د متحدو ایالتونو د بهرنیو چارو د وزیرانو استازو غونډه راوغواړي او په واحده تګلاره باندې باید بحث وکړي. د دې ترڅنګ بلنکن ویلي دي چې موږ له خلیلزاد غوښتي چې تاسو او د طالبانو مشرانو ته یو لیکلی وړاندیز وړاندې کړي تر څو په اوربن او د سیاسي جوړجاړي لپاره د سولې بهیر چټک شي. تر هغه د افغانستان آینده اساسي قانون او د حکومت ترتیبات ولري. ټول شموله حکومت ته به د لارې نقشه برابره کړي. دا ډول بلنکر ویلي چې د ترکیې له حکومت به وغواړي چې پر راتلونکو اونیو کې په لوړه کچه د دواړو لورو د ناستې قربتوب وکړي تر څو د سولې تړون وروستۍ کړي. له تاسو غواړم، یعنی بلنکر ولسمشر غنی ته ویلي، له تاسو غواړم چې استازي مو په دې ناسته کې ګډون وکړي. او د دې لیک په وروستۍ برخه کې ویلي چې مونږ د نوي ورځو د ورکام طرحه چمتو کړې ده چې د طالبانو د پسلنی عملیاتو مخه بونیسي، نو د زلمی خلیزاد د طرحې په اړه مثبت فکر وکړي. د جمهوریت په اړه کې یو والی مهم دی. د ډاکټر عبدالله پانی ولسمشر حامد کرزی او سیف سره مګډ کار د قدر وړ دی، خو د سولې جبهه باید نور هم پراخه شي. بلنکن په وروستیو کې ویلي دي چې زما د دغه لهجې د جدیت په اړه باندې هم تاسو پوهیږئ چې په دغه لیک کې راغلي دي. دا غوڅو چې بلنکن ولسمشر غنی ته دغه لیک لیږلې دی او په دغه لیک کې په دې تړاو باندې ورسره خبرې کړې دي. د افغانستان حکومت لوړپوړو چارواکو ومنله چې د افغانستان د پخلاینې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیزاد د سولې لپاره یو طرحه ورسپارلې او د ملي امنیت سلاکار خو وایي چې په دې طرحه فکر کړی او دا طرحه د واک د ویشلو طرحه ده. کومه طرحه چې خلیزاد راوړې وه حکومت ورکل سوی او سیاستوالو هم لیدلې ده. دا د امریکا د حکومت طرحه نه ده. کله چې امریکا دا طرحه هر چاته ورکوله، دا ورته ویل چې دا د حکومت طرحه نه ده. داسې یو څه دي چې د سولې بهیر چټک کړي، پرې فکر وسي. موږ پرې فکر کړی دي. سختاري طرحه ده. زیات تمرکز یې پر دې دي چې قدرت څنګه وویشو.
د ملي امنیت سلاکار وویل او به ویني چې طالبان هم په دې فکر کې دي او کنه. حمدالله محب وویل د بل هغه وړاندیز هر کله هم کوي چې بل چیرته خبري وشي. دا بل پیشنهاد چې سوی په یو بل ځای کې دي هم خبري وسی، موږ په دې خاطر چې سول راسي هر ځای کې مذاکره ته تیار یو. د مصالحې د عالی شورا مشر ډاکټر عبدالله عبدالله وایي چې له نظریاتو او طرحو باید ویره ونه شي. دا طرحه چې اوس مطرح شوې ده د سولې د بهیر د چټکولو لپاره یو نظریه ده. د مصالحې د عالی شورا د مشر په توګه دا به په ټولو سطحو کې مطرح کوو. تر اوسه طالبانو د دغه طرحې په اړه څه نه دي ویلي او د افغانستان د پخلاینې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد هم په قطر کې دی. د ډاکټر خلیلزاد له لوري افغان حکومت سره او ځینې سیاسي احزابو سره شریکه شوی او وروسته کې د طالبانو سره هم دا طرحه شریکه شوی. اما مهمه دا ده چې دا طرحه د ټولو اړخونو لپاره قابل د قبول ده کنه. دا یو مسله ده. بل مسله دا ده چې آیا موقت یا انتقالي حکومت افغانان دایمي سولې ته رسولی شي؟ سوله د ټولو افغانانو ارزو ده او د سیمې هیوادونو هم دا غواړي، بمیر ټولنه هم دا غواړي. خو مهمه دا ده چې په یواز د دې چې قدرت دی ویش خبرې وي، مهمه دا ده چې سوله په ارزښتونو باندې ولاړوي. د واک د ویشلو د طرحې په اړه نننی باسونه په داسې حال کې کیږي چې ولسمشر غنی تیر ورځ د پارلمان د دریم تقنینی کال د پرانستې غونډې ته وویل چې د ټاکنو له لارې د قدرت لیږ ورته د معاملې وړ اصل نه دی او تیار دی چې د نړیوالې ټولنې تر مدیریت لاندې د شفاف ټاکنو د ترسره کولو لپاره او آن د ټاکنو په تاریخ هم بحث وکړي. ارګ دا هم منلی چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر یو لیک ولسمشر غنی ته لیږلی دی. رحیم ګل ساروان، آشنا تلویزیون، کابل. په افغانستان کې تم کیږو سبا د مارچ اتمه د خزو نړیواله ورځ ده. سږ کال د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د افغانستان هغه وو میرمنو ته د زړورتیا جایزه ورکوي چې د نورو میرمنو د ژوند د خوالي لپاره خپل ځانونه قرباني کړي دي. د افغانستان میرمنو ته خو هم ورته جایزه ورکړل شوې وي، خو سږ کال یو لوی توپیر دا دی چې د جایزو ګټونکي ژوندي نه دي. په دې اړه د بحث لپاره مو د میدان ښار ښارواله ظریفه غفاری رابللې ده. میرمن غفاری د زیاتو ناخوالو په زغملو سره په 2019 کال کې د زړورتیا جایزه وګټله. ظریفه جانې سلام، پروګرام ته په خیر راغلی. شاید دا اول ځل وي چې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د افغانستان فقیدو میرمنو ته جایزه ورکوي. ښکاري چې وضعیت ډیر بدل شوی او د میرمنو په وړاندې خطرونه زیات شوي دي. ستاسو په نظر لوی لاملونه څه دي؟ سلامونه تاسو ته او د آشنا تلویزیون ټولو درنو لیدونکو ته. بالکل افغانستان کې وضعیت متاسفانه حداقل د 9 فبروري هغه ډیل چې او یا هغه توافقنامه چې د طالبان او امریکا متحده ایالاتو دولت ترمنځ لاسلیک شو، دغه نو روسه واقعا وضعیت لکه اندېښنی وړ ګرځېدلې. بل خصوص میرمنو ته او د میرمنو د حقونو فعالین او هغه میرمنو ته چې په ټولنه کې بارز رول لري او په ټولنه کې فعال دي. متاسفانه موږ په ګڼو بریدونو کې ډېر شمیر فعال او تکړه میرمنې له لاسه ورکړي چې اخري پیښه هم د انعکاس تلویزیون درې تنه میرمنې شهیدېدل او قضیه وه چې واقعا د اندېښنې وړ دی. متاسفانه نامنی د نامنیو سربیره هغه غیر منطقي او نمنون کې دودونه د دې ترڅنګ په سیمه کې او ناخوالي او یا هم هغه ټولنیز ستونزې د دې په سبب شوی چې د دې پر ځای چې میرمنې ورسره بلې لاس راوړنی ولري او مختلف شي مونږ سن سره مخ یو او میرمنې یو په بل پسې دانه دانه لاس ورکړي. په تیر یو کال کې په خپل پتاسو باندې سوزلې بریدونه وشول او حتی ستاسو پلار په هدفي ډول وژل شو. آیا د دغه ټولو ناخوالو سره سره ستاسو په کار باندې یو یا ستاسو په اراده باندې اثر شوی کنه؟ متاسفانه بلې، او په ما سوزلې بریدونه وشول، د درې ناکامو بریدونو او یا درې بدو هڅونه وروسته بد مرغه دخمن زما پلار جانې راته زموږ د کور دروازې در مخه شهید ک اثر او دا هسي ټول د دې لپاره وی چې زما غږ چپ شي او زه ودرېږم. خو کوډ مې ډیر قوي دی،
ان شاء الله چې دې تورته ډيري نوري پیخي به هم ماونه شي درولې تر هغه پوري چې ژوند دي ژوند دي منو دري ګوبم برزکو او تر نن نه پوري هیڅ نو مشکلي راتن دي خلک کړي بل خو پروهیا باندې می هیڅ ساسي راتن درلارل او زه ډاډ دور کوم ټولو افغان ولسونو ته چې تر سوچ صبر کی وي تر سوچ توانې لرم هدف مخدمت دی او د دې وطن خدمت کوم ټولو باندې فرض دی. اما بیا هم یو پوښتنه پیدا کیږي کته یوازې د میرمنو او انجونو حساب وکړو نو ښکاری چې ګنډش میر فعالان په تیر څو میاشتو کې په هدفي ډول وجل شوی دي. تاسو د انکاز ټلویزیون د خبري اعلانو یادونه وکړه، ولی میرمنې او یا ځوانه طبقه په نخ کیږي؟ طبیعي دی، یو خو میرمنې د ټولنې د ملاتیر حیثیت لري. کله چې یو مور ورسیږي نو دغه ټول کورنۍ بچیان اولادونه ټول رسیږي او ټولو ته د دې زمينه مساعدي چې هغه په خراتلونکو سره خپل درلودو سره خپل هواده ولسته خدمت وکړي. د دې سربیره د میرمنو او ځوانانو ټارګټ کول یو ځانې هغه امدادي چې د هواد او د هواد د پرمختګ د سولې دښمنان هیڅ کله د دې زغم به ونه لري او نی لري چې افغان راتلونکي نسل په قوي توګه وروزل شي او غوي نړۍ ته خدمات وړاندې کړي. او بل مهمه خبره دا ده چې موږ متاسفانه په تیرو څو لسیزو جګړو کې د افغانستان نیمایي طبقه او یعنی د دې بیړۍ نیمایي برخه مکمل فلج، او اوس چې دغه نیمایي برخه هم فعالیږي نو طبیعي دی د افغانستان د سولې او ثبات او د سوکالۍ بیړۍ آبادیږي او د دې زغم دښمنانو سره طبیعي دی چې نشته. او موږ دغه ته هم تقریبا موږ میرمنې چې په ډګر کې یو دا شی موږ منلی او د دې سربېره هم ولاړ یو. سی تاسو د سولې خبره وکړه، د سولې خبرې بیا ته ودی شوې دي، نوې طرحې وړاندې کیږي او په واشنگټن، کابل او دوحه کې بحثونه روان دي. د دې لپاره چې د ښځو حقونه خوندي وي څه باید وشي ستاسو په نظر؟ زما دوه یا درې مشخص وړاندیزونه په دې برخه کې دا دي. یو خدای چې مونږ ډېری میرمنې لرو چې هغوی د جنگ اصلي قربانیان دي. د دغه اصلي قربانيانو غږ د مذاکرې په میز کې او د دوی غږ لرل د نړیوالو هغه اصول او قوانینو په رڼا کې زه سوچ کوم اړینه ده. دوهمه برخه یې دا ده چې د میرمنو فعاله ونډه مونږ متاسفانه زه ډیره خوشاله یم مونږ څلور میرمنې لرو د افغانستان د مذاکراتي ټیم لخوا. خوب دغه څلور میرمنې هم هغه کیفیت او کمیت ته په کتو سره بسنه نه کوي. هیله مو دا ده چې وشو کولای چې ډیر نمایندګان ولرو په دې هغه کې. او بله مهمه خبره دا ده چې لکه څنګه چې جګړه له کلیوالو سیمو نه پیلېږي او ښارونو ته راځي نو خطر هداري چې چیرې مونږ شو کولای په کلیوالو سیمو کې یا کانټری سایز کې میرمنو ته ما په هوای ورکو او میرمنې دي ته وایي چې د سولې لپاره کار وکړي. د خزو د خپل فعال او د میدان خار خارواله ظریفه غفری ډیره زیاته مننه کوم ستاسو له حضور نه. په خیر اوسئ. خور ودان ګرزو بلخ ته. د بلخ امنیتي چارواکي وایي چې د وسلواله طالبانو په بریټ کې اته افغان پوځیان وژل شوی او څلور تنه ټپیان دي. د بلخ د امنیه قومندانې ویان عادل شاه عادل نن امریکا غږ ته وویل چې طالبانو 13 شپه د نهر شایي ولسوالۍ په ترکمنیا خارګوټي کې پر یو امنیتي پوسټ بریټ کړه ده. یو امنیتي سرچینې د نوم د نخ پرې دوه شرط امریکا غږ ته ویلي چې په دغه پیخه کې 12 افغان پوځیان وژل شوی دي. د پیخ مسؤلیت وسلواله طالبانو په غاړه اخیسته ده. لمالتیا څخمو ډیره زیاته مننه کوم. راځونه ورولو مسایلو ته. د امریکا ولسمشر جو بایدن د سنا مجلس له خوا د اقتصادي مرستو د بودیجې تصویب دل ستایل دي. د یو اشاریه 9 ټریلیون ډالرو دغه بودیجه پرون یوازې د دیموکراتو سناتورانو پر رايو تصویب شو، ځکه چې جمهوریت غوښتونکو سناتورانو مخالفت کاوه. په دې اړه نور معلومات له برېښنا او مرخیل نه اخلم چې له ورجینیا نه راسره ده. برېښنا جانې، په بودیجې کې څه شامل دي او له کوم خلکو سره مرسته کیږي؟
سلامونه وکي چاري دا اړینې مرستې به ډیر ژر ملیونونو امریکایانو ته ورسیږي. په دې مرستندوی بستې کې چې د 500 مثبتو او 940 منفي رایو سره یوازې د دیموکراتو سناتورانو لخوا تصویب شو، اکثر امریکایانو ته $1,400 چک او بیروزګارو ته معاشونه شامل دي. جمهور غوښتونکو سناتورانو د لایې ته یو رای هم نه دا ورکړي. اوس دا سند مخکې لدی چې ولسمشر بایدن ته د توشیل لپاره ولیکل شي، د استازو مجلس ته د نهایي کېدو لپاره لیږل کیږي. دا به د بایدن لپاره د جمهور رئیس په توګه لومړی ځل وي چې دومره ستر سند توشی کوي. د امریکا سنا مجلس له 12 ساعتونو بحثونو وروسته په امریکا کې د کورونا ځپلو سره د 1.9 تریلیون ډالرو د مرستو سند منظور کړ. د امریکا د کانګرس په دواړو مجلسونو کې د دې سند تصویب د تلاره اواره کړه چې ولسمشر جو بایدن به ډیر ژر دا سند توشی کړي. پینځه څلوېښت ورځې مخکې کله چې ما د ولسمشر په توګه لوړه وکړه، ما د امریکایانو سره ژمنه وکړه چې مرسته به ورسره کوم. نن زه ویلی شم چې موږ د دې ژمنې په پوره کولو کې چې مرسته به ورسوو یو بل سترګام واخیست. دیموکراتانو د دغه سند ملاتړ وکړ او جمهور غوښتونکو په مخالفت رای وکارولې چې بالاخره د یوې مثبتې رای په توپیر منظور شو. په سنا مجلس کې د اکثریت مشر سناتور چک شومر ویل امریکایانو ته وایست چې مرستې په لاره دي. دا د هیواد لپاره ستره ورځ ده او موږ له پیله دا ویل چې باید دا سند تصویب کړو. موږ له امریکایانو سره ژمنه کړې وه چې دوی ته به رښتینې هوساینه برابروو او نن دا ژمنه پوره شوه. په دې مرستندوی بستې کې د مرستو اندازه د امریکا د ټول اقتصاد نږدې 1/10 برخه جوړوي. په سنا مجلس کې د جمهوري غوښتونکو مشر سناتور مچ مکانل د دې پریکړې سره د مخالفت داسې استدلال وکړ. دا یو ډیر به هدا ګران بیا پلان دی او لستونز سره هیڅ تړاو هم نه لري. په دې سند کې شاوخانه سلنه پیسې روغتیایي پاملرنې ته او 1% واکسینونو ته ځانګړې شوې دي. په دې اندازه مرستې ښایي یو کال مخکې ډېرې ګټورې وای. په دې سند کې میلیاردونه ډالر ایالتونو، ښوونځیو او کوچنیو کاروبارونو ته چې د کورونا له امله زیانمن شوي ځانګړې شوي. تر څنګه بیروزګارو ته هم په اونۍ کې $300 معاش په نظر کې نیول شوی او اکثر امریکایانو ته $1,400 نغدي پیسې ورکول کیږي چې د ځینو امریکایانو لپاره ډیره لویه مرسته ده. دا په هغه کورنیو چې ماشومان دلته راولي ډیره اغیزه کوي. ځینې کورنۍ موږ ته وایي چې هغوی نور دلته د خپلو ماشومانو د راوستلو وس نه لري. که څوک کارونه لري نو وړکتون ته د خپلو ماشومانو د راوستلو پیسې نه لري. که رښتیا وایم که وړکتون نه وي نو زه هم کار نشم کولی. دا سند به اوس بیرته د استازو مجلس ته ځي چې نهایی شي او بیا به د ولسمشر بایدن ته د لاسلیک لپاره سپینې ماڼۍ ته ولیږل شي چې توشی شي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن. په نورو خبرونو کې د سعودي په مشرۍ د ائتلاف پوځیانو ویلي چې دوی نن د یمن په مرکز صنعا او نورو ښارونو کې د حوثي اغیانو پر پوځي اهدافو بمباری کړی دي. دغه برید په سعودي عربستان کې د ډرون له حمله وروسته ترسره کیږي. ائتلاف وایي چې دوی په خپلو بریدونو کې 10 جنگي ډرونونه له منځه وړي دي. په اعلامیې کې لیکل شوي چې ائتلاف په سعودي عربستان کې پر ملکیانو او ملکي تاسیساتو بریدونه نشي زغملی. چارواکو ملي ویلي چې د سعودي په کوم ښار باندې حمله شوې خو په جده کې د امریکا کنسلګری د خبر پاڼې په خبرول سره جدي تنګدې سیمو کې نن د یو لړ بریدونو او چاودنو خبر ورکړه ده. اوسی اغیانو په دې وروستیو وختونو کې پر سعودي عربستان خپل راکټي بریدونو ته زور ورکړه ده. دوی د 2015 کال را په دې خوا له ائتلافي پوځیانو سره جګړه کوي. د سوریې په شمال کې د تیلو پر یوې ذخیرې مشکوکه راکټي حمله شوې ده. دا ځای د هغو پوځیانو په واک کې دی چې ترکیه یې ملاتړ کوي. دا واز ښه پخستل شوی انځورونو کې ښکاري چې د ټانکرونو په تمځای کې اور بل شوی ده. د سوریې مخالف ډلو او د جګړې د څارلو یوې ادارې په جرابلس او الباب سیمو کې د جمعې د شپې برید د روسانو کار بلل ده. په برېټانیا کې د سوریې د بشري حقونو څارډلې ویلي چې د روسیې جنگي کښتیو د تیلو پر دغه چانځایونو درې راکټونه توغولي دي. دوی ویلي چې په پیښه کې یو سل اتیا ټانکرونه سوځېدلي دي. لږ تر لږه 4 کسان وژل شوي او 4 ټپیان شوي دي.
په سویس کې خلکو د نقاب او برقې په شمول د مخ پټولو پر هر ډول وسیلو د بندیز لګولو طرحې ته نن رایه ورکړل. اکثرا مسلمانې میرمنې مخونه په نقاب یا لویو ټکریو او څادرو پټوي او معترضین د مخ پټولو لپاره له یو ډول ماسکونو څخه کار اخلي. د دغې رایه ګیرۍ پایله په اعلانېدو ده. د نویو مقرراتو له مخې به خلکو ته اجازه نه وي چې په عامه ځایونو کې خپل مخونه پټ کړي، خو د ناروغانو او د مذهبي اماکنو لپاره به دا محدودیتونه نه وي. د سویس حکومت د دې طرحې نه ملاتړ نه کوي او وایي چې د خلکو لخوا د مخ پټول یوه ضمني او څه ناڅه کمارزښته مسله ده. د نړۍ د کاتولیکو عیسویانو رهبر پاپ فرانسیس عراق ته د خپل سفر په ترڅ کې موسل، اربیل او د قرقوش لرغونی ښار ته تللی ده. په قرقوش ښار کې کلیسا ته د تلو په وخت کې د پاپ د هرکلی لپاره لسګونه کسان درېدلي وو. نور جزئیات په ریپورت کې. پاپ د عراق په شمال کې دغې ناحیې لیدو ته ورغی چې عیسویان په کې اوسیږي او په 2014 کال کې د داعش تر حملې وروسته تښتېدلي او اوس ډېر محدود شمیر کې بیرته خپلو کورونو ته ستانه شوي. پاپ تر دې وروسته په اربیل ښار کې یوې لویې غونډې ته وینا کوله. اربیل د کردانو خودمختاره سیمه بلل کېږي او تمه وه دغې وینا ته یې تر 10,000 خلک ورشي. هغه په موسل کې د داعش په ضد جګړو کې د څلورو کلیساګانو د ورانېدو او د وژل شوو لپاره د دعا کولو وروسته وویل په عراق کې د ګډ سوله ییز ژوند غوښتنه کوي. نن موږ د لوی خدای نه په وسلوالو نښتو او جګړو کې د ټولو وژل شویو او زیانمن شویو لپاره دعا کوو. د جګړو او دښمنیو غمجنه نتیجه ډیره څرګنده ده. دا څومره وحشتناک کار دی چې دا هیواد چې د دریو مدنیتونو ځانګو ده د دا ډول وحشي حالت سره مخامخ شوی دی چې د عبادت لرغونی څلی او ځایونه یې ړنګ شوي او په زرګونو خلک چې مسلمانان، عیسویان او یزیدیان دي د ترهګرۍ او نورو وسلو په جبري ډول بې ځایه او وژل شوي دي. المؤسسات الخدميه والامنيه. هغه په جلا توګه د عراق د یزدی اقلیت باره کې یادونه وکړه چې د داعش ډلې لخوا په ډلیز ډول وژل شوی، تختول شوی او خزی د جنسي تیرۍ د پاره د داعش لخوا ساتل کېدلې. په هر صورت نن موږ خپل عقیده بیا څرګندوو چې ورورګلوي تر تربګنۍ ډیره ښه ده، ځکه دا ډول هیله تر کرکه ډیره پیاوړې ده، یعنی سوله تر جګړې ځواکمنه ده. د اربیل ښار ته د پاپ تر رسیدو او زرګونو خلکو ته وینا کولو ته په لاره د امیر عبدالاحد په څیر خلک ورته د خپل 15 کسیز فامیل سره په ډیره مینه هرکلی ته ولاړو. تر اربیل زمونږ زړونه تر پښو مخ کې تپیږي او د لیدلو تلوسه لري. زمونږ اولادونه د څو ورځو راهیسې کلیسا کې وو او دعا یې کولې. بې له شکه چې د احساس څرګندول له حده وتلی دي. دا لومړی ځل دی چې موږ په وینو او مخامخ به دعا اورو. عراق ته د پاپ فرانسیس دا څلور ځنه سفر چې اربیل یې وروستی تمځای دی په دې مقصد شوی چې په عراق کې د اقلیت عیسویانو روحیه لوړه کړي. شاوخوا 20 کاله پخوا په دې ملک کې د عیسویانو شمیر تر 1.5 میلیون رسیدو، خو اوس پکې تر 300,000 پاتې دي او اکثریت یې لا هم غواړي له دې هېواده ووځي، ځکه دوی داسې حالت ویني چې شیعه وسلوال او ځینې مخفي یاغیانو لخوا ورته لوی تهدیدونه پیښېدونکي دي. سید سلیمان اشا، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنګټن. بیا هم ښه راغلاست. د پاکستان یو نومتو ډیزاینر د مهاجرو میرمنو په مرسته او همکارۍ د افغانستان د دودیزو لاسي صنایعو د بیا غوړولو یا رونق ورکولو لپاره کار کوي. هما عدنان په کراچۍ کې د افغان میرمنو لپاره د کار زمینه برابره کړې ده. نور جزئیات په ریپورت کې. د مخ ماسک لپاره په پراخه کچه نړیوال تقاضا په پاکستان د میشتو بی وزلو افغان میرمنو لپاره د کار زمینه رامنځته کړې. د دې خزو په مینځ کې 50 کلنه افغان مهاجره شریفه امان الله هم ده چې د لسیزو راهیسې په پاکستان کې ژوند کوي.
د کورونا ویروس ناروغي چې د نړۍ په ګوټ ګوټ کې خلک بی روزګار کړل، خو د میرمن امان الله لپاره یو فرصت رامنځته کړی. یو کال د مخه هغې د ماسک محصول لپاره د بیساري نړیوالې غوښتنې له امله د ماسک ګنډل پیل کړه. میرمن امان الله وایي هغه او د هغې د کورنۍ لپاره ژوند ستونزمن دی، ځکه چې هغه د پاکستان شناختي کارت نه لري. زما مشکل دا دی چې زه د پاکستان شناختی کارت نه لرم. له همدې امله زما ماشومان هیڅ تعلیم نه دی ترلاسه کړی، ځکه چې دوی پرته د شناختی کارتونو څخه د زده کړو لپاره ښوونځیو ته نشي تلای. زه د ماسکونو په ګنډلو سره یو څه پیسې ګټم، د اوس لپاره گزاره ښه ده. د شناختی کارت پرته زه نشم کولی د نورو کارونو په لټه کې شم. زه باید د خپلو ماشومانو لپاره پیسې وګټم تر څو ښه راتلونکی ولري. هغه د نورو افغان کډوالو میرمنو سره د پاکستان د فیشن ډیزاینر هما عدنان سره کار کوي. دا هغه میرمنې دي چې د جنگ پر وخت د خپل کورونو پریښودو ته اړ ایستل شوي دي، او د دوی د تیرو څلوېښتو کلونو رئیسې په پاکستان کې ژوند کوي. دا واقعیا د هغو میرمنو نسلونه دي چې دلته مهاجر شوي دي او بیا دوی دلته ودونه کړي، او اوس دا هیواد د دوی د ټولو عملي اهدافو لپاره د دوی کور دی. د میرمنې د مخ ماسک ګنډلو سربیره دودیز افغاني لاسي صنایع هم جوړوي. عدنان غوړي دا دودیز صنعت یو ځل بیا وده وکړي. دوی زما لپاره افغاني هنري کار بیرته راژوندي کوي. دوی هغه افغاني ګنډل کوي چې له کلونو او کلونو راهیسې هېر شوي دي، او اوس احساس کوم چې دا باید بیرته راژوندي شي. له څلور لسیزو جګړو وروسته تر 1.5 میلیونه ډیر افغانان اوس هم په پاکستان کې د کډوالو په توګه ژوند کوي. دوی ډیری وختونه دا احساس کوي چې د خپل حکومت لخوا ترک شوی او له یاده ایستل شوي، او کوربه وادي هم د دوی منلو ته چندان لیوالتیا نه لري. ګالیا رانا نورستانی، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن. اوس مو بیرته کابل ته بیایو. یو ځوان انجلۍ چې په کابل کې د افغاني جامو د جوړولو په برخه کې فعالیت کوي وایي چې وروستیو نامنیو او د سولې نامعلومو خبرو نه یوازې پر کار اغیز کړی، بلکې د راتلونکي په اړه اندېښنه زیاته کړې ده. مرضیه حفیظی جامع ډیزاینوي او په کابل کې لسګونو کسانو ته د کار زمینه برابره کړې ده. حکمت سروش پرې ریپورت لري. مرضیه حفیظی څه د پاسه دوه کاله کېږي چې د لورا برایټ په نوم په کابل کې د کالو جوړولو یو مرکز پرانستی. هغه وایي په پیل کې کارونه ښه روان ول، خو په دې وروستیو کې چې جګړه او هدفي وژنې زیاتې سوي، د دوی پر کار هم منفي اغېزې کړي. له هغې سره 15 کسان کار کوي چې ډېری ښځې دي. هغه وایي د وروستیو ناامنیو له امله یو شمېر ښځینه کارکوونکو له کار کولو لاس اخیستی. هر هغه بدبختی یا هر پیخه چې په افغانستان کې رامنځته کیږي دغه پر وړاندې باید ودرېږو او خپلو کارونو ته دوام ورکړو. نو سره له دې چې اوس امنیتي ستونزې شته، سره له دې چې اقتصادي ستونزې شته، بازارونه ښه نه دي، او هر ورځ یو نوې پیخه رامنځته کیږي مخصوصا په اقتصادي مسایلو کې، دا خامخواه زموږ په کارونو باندې منفي تاثیرات درلودل او لري. ولې د هرې ورځې په تېرېدو سره بیا هماغه زموږ تجربه یا کوششونه چې دي، هڅه کوو چې د ټولو ناخوالو سره یا د ټولو ستونزو سره مبارزه وکړو او خپلو کارونو ته دوام ورکړو. په افغانستان کې داسې مهال د مارچ 8 د ښځو نړیواله ورځ لمانځل کیږي چې په دغه هیواد کې زیات شمېر ښځینه فعالانې د روان کړکېچن وضعیت او له طالبانو سره د سولې د خبرو د راتلونکي په اړه اندېښمنې دي. حفیظي وایي سوله لومړنۍ غوښتنه ده، خو داسې چې د ښځو د حقونو په قربانۍ تمامه نه سي. په هر نوع شرایطو کې چې د سولې خبرې کیږي یا د افغانستان پر سر خبرې کیږي، بلاخره یو تفاهم کیږي، حداقل د موږ دغه اندېښنه د پای ته ورسیږي چې واقعا موږ په همدغه وضعیت کې پاتې کیږو، مخکې ځو یا بیرته وروسته ځو. چې د اندېښنې وړ مسله مو همدغه ده چې موږ له دې ډارېږو چې بیرته یو ځل د 40 کلونو مخکې مسله تکرار نه شي، د 25 کلونو مخکې یا د 30 کلونو مخکې. له طالبانو سره د سولې په بهیر کې د امریکا لخوا تازه مطرح شوې د ګډ حکومت جوړولو طرحه هغه څه دي چې د ښځو په ګډون یې له ټولو سره پوښتنې راپورته کړې. د ملي مصالحې عالي شورا مشر عبدالله چې د ښځو نړیوالې ورځې په مناسبت یوې غونډې ته خبرې کولې وایي چې د افغانستان په لویو لاسته راوړنو کې ښځې مهمه ونډه لري، او باید هره طرحه د ښځو په ګډون د اکثریت افغانانو استازیتوب وکړي. توقع همیست که ما به این نتیجه برسیم که خب با فکرهای متفاوت،
با باورهای متفاوت ما با هم به صلح زنده در صلح با هم زندگی میکنیم. و اگر یک طرف فکر کنه که ما با جنگ میتونم مسلط شم و با استفاده از فرصت هایی که پیش بیایه، که فرصت ها شاید موقتی باشه، باز ما شاید دست بالا در جنگ پیدا کنیم، بازی خدا نخواسته راه را از رسیدن به صلح بالکل جدا میسازه. افغان حکومت وایي چې د ښځو د حقونو خوندیتوب یې د سولې په خبرو کې مهم ځای لري. ښځینه فعالانې بیا وایي چې د سولې په هوکړ کې باید د دوی د حقونو او د وروستیو دوو لسیزو د لاسته راوړنو د ساتنې لپاره نړیوال ضمانتونه موجود وي. حکمت سروش، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، کابل. د نن لپاره مو خبرونه همدومره و. تر بیا.